9 6 4 9 0 2 3 99 8 3 بس ته کنه 14 انسی پورا شوی هیش پسی ہوا وسه نور جانی ها ها باتروم کی زتام باتروم کی او زام لگ بیزی ہم زب د جمی شپی دی جو بیا ما سوتن گپ لگاو نه صحیح ده اوکے بائے لو یو ہیلو جانی خیم ات سنگے پلار سر لے گیا منا ہوں بیزی لوڑ دتا ہوں کم نو زخ واس بل زم زب یا وت لوڑو کم صحیح دا او دل تا زون کاڈو نام نہ ملا وی How are you? I am fine. I love you so much. I miss you. Look, Angelin. See you soon. Saying. Okay, bye. Love you. Love you. Kiss you. MashaAllah, English khule khashwe da bhai. School ke ogar mangi bhi. Garib khalku. دا ماحول غواړي ګوره انګریزانو سره مې دوه درې ورځې ګپ ولګو نو څنګه انګلیش مې شروع کړی دی ستا سره چې ګرځېدم ګل نه تشې کنځلې مې زده کړي دي دا خو ماحول غواړي ماحول ته وګوره دې جینۍ سره مې درې ورځې مې سره ګپ ولګو څنګه انګلیش مې زده کړی دی دا نه څه کوې نور هر څه پرېږده وه بهر ته به مې هم اړی چانس دی هو او که نه ښه ده که نه لاړې مخکې شوې وایي هغه بیگا دی وی جنې سر لګیا مو غا غا ته خبره تا وکم ها و درې ستاده مخه ته کال میلاو جانی پور بنوم باندې ودا نمبر سه و ګور ها دې واس کې دی واورې ته دې څه خي ستا والی دی کنه نه مړا او تو کو ترې چې دا بنور سم نه خي ستې هر نمبر یې بند نه مړا دا دې ټیم په کالج کې ها و دې دا بل ته میلاو ما ها غریب خلکو تاسو جنۍ په اواز پہ سمړه انده شوې دا خو جانی سکس دی جانی سکس دی کنه دا ډیره وفادار دی بیګام وته هم دوه کارډونه لوټ کړی دي ها زنیم دا بیګا دوه کارډه تا ته منو والی دي نه نه زنیم دا خو مونږ ډیره د پردی خبرې کړي زنیم ما ټول وایستا کله د پلار ته بدی وایم اوري پاسه دا خله چې بیګا د زونګ لوډ نو کنه 1000 روپۍ مینه ته کولې هاي اټس می نصر خان جان اند آی هوپ یو آر ګو بی فاین بن کا خدای دې غرګ تر اتم سې اجلا غوندې ښکاری ثاني او تیخ کو سزا دی پیار کی ایسا کیا گناہ کیا تو لٹ گئے ہاں لٹ گئے तो लुट गए हम तेरी मोहब्बत में तड़प तड़प ओ ये कुर्बान